दोस्तानों नई वीडियो द इनशूट पबारा के दा दोस्तानों पर दी इनशूट के डेर जबरदस्त एच डी तमनील जोड़ेगी न कुस्ता सो गौड़े च मुंग एच डी तमनील जोड़ को नुस्ता सो बाजार से प्ले स्टोर था प्ले स्टोर न बदर सरा इनशूट डाउनलोड के इंस्टॉल बे के दर सरा नो दोस्तानों डेर जबरदस्त तरीके सर जोड़ेगी और डेर पासाना तरीके सरा पर दे इनशूट के तमनील तैयारीगी ख जबरदस्त तरीके सरम نو دوستانو په دغه ویډیو کې به د نن ستاسو ته پوره طریقه خیمه د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که ستاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز دا در سره ضرور سبسکرایب کړئ د ټول ناول به دوستانو ستاسو لاړ شئ پلی سټور ته پلی سټور نه به در سره انشوټ ډاونلوډ کړئ انسټال به کړئ در سره نو دوستانو ما سره الریډي شته دی نو دا ستاسو کتی شئ دوستانو انشوټ دا به در سره اوپن کړئ چې څنګه اوپن کو نو پیله کې دا فوټو دی په دې کې به ستاسو یو ساده شان تصویر راواخلئ چې کم په تمنیل باندې لګوئ نو زه فوټو ته ځم او یو پکچر راخلم چې کم پکچر صحیح وي نو دا ستاسو کتی شئ په دې نشان به در سره کلیک وکړئ په دې هم کلیک وکړو نو یوټیوب سیز به در سره برابر کړئ 16.9 نو دغه ټیک دا نشان دی په دې به در سره کلیک وکړئ نو دوستانو بیا به لاړ شئ بیکګراؤنډ ته بیکګراؤنډ چې در سره چینج کوئ نو په دې بیکګراؤنډ کې چینج کیږي نو دا ستاسو کتی شئ دوستانو چې کم کلر ستاسو خوښ وي نو دا کلر ورته چینج کولی شئ نو دوستانو که ستاسو ګیلری ته ځئ یو پکچر راخلئ یا بل څه نو په پکچر کې ډېر ایچ ډی راځي نو زه ځم او یو پکچر راخلم دا ستاسو کتی شئ دوستانو یو پکچر مې سلیکټ کړو نو دغه ټیک دا نشان دی په دې به در سره کلیک وکړئ نو دا به در سره سیو شي نو پکچر به در سره برابر کړئ چې په کوم ځای کې پکچر سلیکټ کوئ دې نه علاوه به دوستانو ستاسو راشئ ټیکسټ ته لیکلو ځای ته په دې کې چې لیکل کوئ نو په دغه طریقې سره کیږي دغه ټیکس به در سره کلیک کړئ نو موږ لیکو یو جمله نو دا ستاسو کتی شئ دوستانو یو جمله برابرومه په دې کې لیکل میکل هر څه برابرېږي په دې ټیک به در سره کلیک وکړئ نو دغه یو جمله به در سره برابر شي نو دا زه سیټ کومه دوستانو ستاسو په هر ځای کې سیو کوئ سیف کوئ نو تاسو سیو کولی شئ نو زه به لاړ شم ټیکس ته بل یو جمله لیکم نو دا ستاسو کتی شئ دوستانو چې څومره جملې ستاسو لیکئ دوه لیکئ درې لیکئ څلور لیکئ چار څومره لیکئ نو په دې کې راځي نو زه یو بله جمله لیکم نو دوستانو چې دا جمله کله پوره شي نو په دغه ټیک به در سره کلیک وکړئ په دې به در سره سیو شي نو دا ستاسو کتی شئ دوستانو دا به دلته کې سیو کړئ چې کوم ځای کې ستاسو سیو کول غواړئ نو دوستانو که ستاسو غواړئ چې دا بیکګراؤنډ وته چینج کړم یا دغه لیکل وته چینج کړم نو دغه پینسل دا نشان دی په دې به در سره کلیک واخلئ نو دوستانو دا ستاسو کتی شئ په دې به در سره کلیک واخلئ نو دا لاندې ستاسو کتی شئ دا پټې هم ورته بدلیږي دا کم بیکګراؤنډ دی چې دی دا هم ستاسو بدلولی شئ سور کلر خوښوي تور کلر هم خوښوي چې کم ستاسو خوښوي نو دا بره دا کم رنګونه چې پاتې دي په دې کې لیکل چینج کیږي نو دا ستاسو کتی شئ دوستانو چې کم رنګ ستاسو خوښوي نو په دې بیکګراؤنډ کې دننه دا کلر چینج کیږي دا لیکل چینج کیږي نو دا ټیک دا نشان به وکړئ دوستانو دا ما سلیکټ کوم دې نه علاوه دوستانو د سټیکر ته راشئ سټیکر کې کم سیز خوښوي دا هم راخستی شئ دوستانو لایک راخلئ شیر راخلئ هر څه ستاسو راخستی شئ نو په دې کې بلا شیزونه دي په دې کې یو سلیکټ کولی شئ نو دا ستاسو کتی شئ دا ما یو سلیکټ کوم نو په دغه ټیک به در سره ټیک به در سره کلیک وکړئ نو دوستانو که ستاسو غواړئ چې ګیلری ته لاړ شئ او لوګو در سره راواخلئ نو زه ځم او یو لوګو هم راخلم چینل لپاره د تمنیل لپاره نو دا ستاسو کتی شئ دوستانو د تمنیل لپاره ما یو لوګو هم راواخستم نو دغه لوګو هم پرې ورکولی شئ په دغه تمنیل باندې نو دا به در سره سیټ کې چې کوم ځای کې ستاسو سلیکټ کوئ دوستانو نو دا به در سره سلیکټ کړئ سیټ اپ به در سره وکړئ چې کوم ځای کې سیټ کوئ نو دا ستاسو کتی شئ دوستانو
دا سیزی ورکوټې کولې شي او غټ کولې شي. نو دغه سیز برابر شو دوستانو، په دغه ټیک به در سره کلیک وکړئ. نو چې سیټ شي در سره، نو دې نه علاوه به دوستانو ستاسو راشي، نو دا ستاسو کتې شي برابر شو، نو دا بره دا سیو دی. نو چې دا سیو مو نو ډایرکټ به در سره ګیلری ته لاړ شي. نو دغه طریقه ده دوستانو، ډیر ایچ ډی تمنیل پکې جوړیږي. نو چې ویډیو مو خوښه چینل سره ضرور سبسکرایب.